جاسوس مرغه هغه مرغه چې د استخباراتو وظیفه به یې ترسره کوله دلته یې راسره وپېژنئ. هغه مرغه چې د سلیمان علیه السلام لپاره یې د استخباراتو وظیفه ترسره کوله هدهد یا ملاچرګګ دی. هدهد یا ملاچرګګ په بېلابېلو نومونو سره یادیږي لکه هدهد، ملاچرګګ، هودي، بصیر، پوپک، سلیمان مرغه او داسې نور. دا الوتونکي په اسیا، اروپا او شمالي افریقا کې دي. ډېری شمالي اسیایي او اروپایي مرغان په ژمي کې استوایي سیمو ته مهاجرت کوي، مګر یوازې هدهد دی چې ټول کال د الاسکا په ګډون د نړۍ په ډېرو نورو سیمو کې پاتې کیږي. د هدهد د استوګنځي لپاره باید دوه مهمې نقطې په پام کې ونیول شي او یا دا یوازې پر هغه ځای کې ژوند کوي چې دغه دوه خاصیته ولري، یو د شنو ځمکو شتون او بل لږ نباتات. که چیرې شنه ځمکه نه وي او یا نباتات ډېر وي نو هلته هدهد ژوند امکان نه لري، ځکه دا هلته ځاله جوړول نشي کولی او د حشراتو لټون ورته سخت وي. نو په دې خاطر د دې ژوند هلته نه کیږي او په هغه سیمه کې چې دا باید واوسیږي دغه دوه خاصیته شرط دي. هدهد په هند کې داسې بیان شوی. هدهد په هند کې د سر اندازه له 25 څخه تر 29 سانتي مترو پورې وي. د وزرونو اوږدوالی له 40 څخه تر 48 سانتي مترو پورې رسیږي. دا تور، سپین او ګلابي مرغه په حقیقت کې یو له خورا ناڅرګند مرغیو څخه دی. په ځانګړې توګه دا مرغۍ سور، ګلابي، نسواري سر او بدن لري، لکۍ او وزرونه لري چې پراخې تورې او سپینې منقطع پټې لري. د دې مرغۍ پیژندل خورا اسانه دي. نر او ښځه یو شان دي. د توپیر نښې ژیړ مرغۍ سر او بدن، لکۍ او پراخه تور او سپین انتقالي پټې دي. هغه یو اوږد مرغ یو ښکلی تاج اغوندي یا یو ښکلی تاج پر سر دی. اوږده تور ټیپ شوي بوپرونه د خپل اوږدو منحل شوي چونچونو سره ډېری وختونه په ځمکه او په خلاص ځای کې تغذیه کوي. دا یو ورو او ویښه الوتنه کوي چې د ورو پرانیستلو او وزرونو تړلو سره رامنځته کیږي. د مسلمانانو د عقیدې له مخې د مسلمانانو عقیده او عصري استقبال پر هدهد له هغه وخته چې ساینسي شواهد د انسان د استخباراتو په پرتله د الوتونکو چلند او رواني فروسي محدودوي، هوپوز یا هدهد یا ملاچرګګ د بحث وړ موضوع وه. ځینې خلک بیا استدلال کوي چې هدهد ممکن یو انسان و چې د پیغام رسولو لپاره ګمارل شوی و، حالانکې داسې نه ده او دا یو مرغۍ و. دا ځکه چې قرآن کریم بیان کړی دی او پر دې اړه ویلي چې هدهد یو مرغۍ وه. انسانان پر دې توانېدلي چې د حیواناتو په اړه معلومات راټول کړي. ساینس وایي یو انسان نشي کولی چې د مرغانو په ژبه بشپړ ډول باندې وپوهېږي، خو سلیمان علیه السلام ته الله داسې معجزې ورکړې وې چې هغه پرې په بشپړ ډول پوهېده. پر اوس وخت کې انسانانو بېلابېل کتابونه جوړ کړه چې د فیلانو ژړا په نوم یو کتاب د حیواناتو ادراک بیان کړی دی چې د سپو، پیشوګانو او میږیانو په اړه مفصل معلومات لري. افسانوي ځانګړتیاوې د هدهد په اړه افسانې دا چې څه وایي راځئ چې ویلولو. هدهد د یوې ناڅرګندې ایراني افسانې له مخې په اصل کې یو واده شوې ښځه وه. ایرانیان پر دې عقیده دي چې هدهد یو واده شوې ښځه وه چې ډېر شرم به یې کوه او خپل هر کار به یې پټ ترسره کوه. یو ورځ چې هغې په خپل اتاق کې ویښتان ږمنځول خو سر یې ورننوځي او هغه ګوري، هغه یو دم الوتنه کوي او له هغې څخه دا مرغه جوړېږي، حالانکې چې دا کیسه هم له ځانه جوړه شوې او یو خیالي کیسه ده. په اسلامي ادب کې د هدهد اصلي ځانګړنه دا وه چې معلومات راټول کړي او سلیمان ته یې راپور ورکړي. دا هم وړاندې شوی چې مرغۍ په لومړي سر کې د ځمکې لاندې اوبو موندلو کې دخیل و او د ځمکې لاندې اوبه به یې پیدا کولې. دې مرغۍ ته په ترکي ادب کې د سپېڅلو مرغانو لقب ورکړل شوی دی. همدارنګه د مرغ سلیمان په نوم هم پیژندل کیږي. دا مرغۍ د ترکي فلسفې له مخې د وفادارۍ او شفقت له امله پر سر باندې تاج لري. ځینې صوفیانه روایت پرستان هدهد ته د خوب په وخت کې د معنا وړ عکسونو تسلسل اعتبار ورکوي. تاسې د دې مرغه په اړه څه وایئ؟ آیا دا معلومات حقیقي دي؟ آیا یو مرغه د استخباراتو وظیفه ترسره کولی شي؟ که هو یا نه، کولی شئ موږ سره خپل نظرونه شریک کړئ، له موږ سره اړیکه ونیسئ او کوم معلومات چې لرئ موږ ته یې راکړئ تر څو موږ په راتلونکو ویډیوګانو کې ستاسو له خولې ستاسې معلومات بیرته تاسې ته نشر کړو. آیا دا خبر به حقیقت ولري؟ په دې اړه ستاسې نظرونو ته موږ انتظار کوو.